अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना हाज़ल क़ुरआन यहदी लिल्लती हिय अक़वम वयुबश्शिरुल मुमिनीन अल्लज़ीना यअमलूना अस्सालिहाति अन्ना लहुम अजरन कबीरा वअन्ना अल्लज़ीना ला युमिनून बिल आखिरति अअतदना लहुम अज़ाबन अलीमा सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। ज़मा क़दरदान व मुहतरम दे अल्लाह एहसान दे कि मुंगा व तासो दे तौहीद द सुन्नत यो ले इज्तिमा की राजमयु अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ते दासी जमी कायम व दायम साथी और जमुंगा व सासो शिरकत ते पाए के नसीबा गर्जे मकसद दे इज्तिमाअतो अगर मुख्तलिफ अंदाज के उलमा बयानी चिदे इज्तिमाअतो से मकसद दे मंग पदे इज्तिमाअतो के दावयुल गाड़ू कि जमुंगा उस्तासो जोन द कुरान मुताबिक शी दगे द पारा रोजाना दरसुना हफ्तावार दरसुना माहाना दरसुना द शाबान और रमजान दरसुना और ब्या वड़ी अली इज्तिमागानी दगे द पारी कि जमुंगा उस्तासो जोन द कुरान मुताबिक शी आवाम और खवास तूल द कुरान ताबीशी जगदा कुरान माँ उता सम लारखी और डेरा खिस्ता लारखी बराबर लारखी हर लिहाज सरा इन्ना हाज़ल क़ुरआन यहदी लिल्लती हिय अक़वम माँ उता बराबर और सम लारखी माता तो चिस्ता शपा बसन गई स्ता रोज बसन गई तब अशपा संगत रही कुरान के कल यो अंदाज सरा और कल बल अंदाज सरा फोकोल दपारा दा तज़किरा कई या अय्युहल मुज़म्मिल क़ुमिल लैल इल्ला क़लीला निस्फ़हु व इंक़ुस मिन्हु क़लीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला सही सशपा शुगिरा का उस दी शुगिरे के बाद तक कैस कुरान तातवी वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला ओलल कुरान देर पर दमा दमा सोच और फिकर सरा नता तो कुरान वही शपल संगा तेरे सही सा के बाद तो कुरान लोले बल्कि के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यो बल अंदाज सरा माता पोकई और संगवी वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा अल्लाह ने कान बंद करना आगदी चागा शपर उनका शपा तीरई लपारा दरजा दरब अखपल सुज्जदन व क़ियामा सीधा की औदारंगी क़ियाम की अल्लाह रजा द पारा सीधा की और क़ियाम की नो कला कुरान लली कला सीधी की रे कला क़ियाम की रे और कला चिदीन फारिग से नब्या से कही ब्या दुआगानी कही वल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना अस्रिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा कान गरामा तलावत न फारिग से मानज़ न फारिग से बेलासपुर तक अल्लाह पर दरबार की सवालों न कही अल्लाह जहन्नम न भी बचो साथे होता तो कुरान वही शपा बस्तादासी दाना ची माखाम न वाखल सारा पूरी खूब दे या मोबाइल दे या टीवी दे या वीसीआर दे बल्कि शपा बदासी कलवई ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मज़ाजि'i यदऊना रब्बहुम खौफन व तमअ और कल सवई व मिनल लैल फस्जुद लहु वसब्बिहु लैलन तवीला दा कुरान माता द शपी चल खई शपा बदासी तेरे खपली मर्जी ना और रज बसंद इस्ता वइबादुर रहमान अल्लज़ीना यमशूना अलल अर्ज़ि हौना दाना च तकब्बर लुई सर वगर्जी देर नरम अंदाज सरा औदारंगी देर नरम खुई सरा नरम किरदार
او کله چې د معاشره کې ګرځي را ګرځي میل جول کوي خلق سره مخاطب کیږي نو بيدینه خلق به وي بد اخلاق به وي مخالف به وي نو تا ته قران وایي واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما تاوز بداسي شپه بداسي مونږ وایو زمو عوام په دې راشي زمو خواص په دې راشي زمونږ دا ټول عالم په دې راشي چې شپې مونږ داسې تیر باسو داسې او ما تا ته قران یوازې شپه او ورځ تیرول نه ښیي بلکې ما تا ته معاملات هم ښیي او په دې باندې اوږد آیات کې سورت بقرې دانا چې معاملات خپله مرضي ده بلکې معاملات هم د قرآن تابع یا ایها الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاکتبوه هغه معاملات پستا هغه د هم قرآن تابع وي ته به خپله هره معامله لیکي وړه معامله وي او که غټه معامله وي په هغې به ګواهان نشي هغه به لیکي هغه به محفوظ کوي دا د قرآن ترتیب دی اولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعصوا في الارض مفسدين کته دکانداري نو اوفوا الكيل والميزان او دارنګ ولا تبخسوا الناس اشیاءهم نو موږ وایو قرآن ته د معاملاتو چلوم ښیي چې بیع او شرا به څنګه کوي چې په هغې کې دانه څه کمې زیاتې ونه شي دانا چې خلکو نه اخلي نو په دروند تول او چې ورکوي نو په سپک تول نه اوفوا الکیل وزنوا بالقسطاس المستقیم نو د شپې چل د ورځې چل د معاملاتو چل د بیع او شرا چل دا قرآن ښیي ان هذا القرآن یهدي للتي هي اقوم موږ وایي قرآن داسې شی پاتې نه دی عوامو تاسو راشئ خواصو تاسو راشئ د قرآن تابع شئ یې سمه لار ښیي او دې نه علاوه هغه د ګمراهۍ لارې دي ضلالت لارې دي د بېدینۍ لارې دي ما تا ته د خبرو چل ښیي واذا قلتم فاعدلوا خبره کوي نو عدل انصاف سره کوه ولا تقف ما ليس لك به علم لم تقولون ما لا تفعلون خبره به هم یو انداز سره کوي وخت نشته تفصیل به علما کوي زه یو مختصر باندې څو اشارات کوم چې خبرې به هم ستا داسې وي چې هغه ته سهار د الله په دربار کې بیا ثابتولی شي چې دا خبره ما کړې وه نو د دې وزن و فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره ذرې عمره خیر او شر به مخامخ شي بیا به تعالی د هغې جواب ورکول غواړي نو ځکه قرآن وایي نن نه برابر شه واذا قلتم فاعدلوا نن نه برابر شه ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا وقت صحیح استعمالوه د دې به تپوس کېږي نظر صحیح استعمالوه د دې به تپوس کېږي زړه کې عقیده برابر ساته د دې به تپوس کېږي كل اولئك كان عنه مسؤولا نو قرآن تا تابع کوي تا نه چې هغه څیزونه لرې کوي چې هغه تا ته ضرر رسوي معاشره به سمه ساتي ولا تقتلوا ولا تقربوا ولا تاكلوا ناحقه قتلونه به نه کوي زنا دارنګې دې څیزونو ته به نږدې نه ځي د کمزور مالونه به نه خوري د ضرور مال خو ته خوړی نه شي تا ته وایي د کمزور مال مه خوره ناحقه قتلونه مه کوه د الله حق ادا کړه وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه او دارنګې د بندګانو حق ادا کړه دا قرآن تا ته دا لار ښیي او قرآن ما تا ته د ملګرتیا چل هم ښیي چې ته ملګرتیا څنګه کوي ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم ملګرتیا چل هم ښیي چې عقیده برابر ده اگر که غریب دی محتاج دی واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي دو سره ملګرتیا وکړه عقیده خراب ده اگر چې بادشاہ دی فاو الى الکافی لرې شتنه دا ما تا ته چل ښیي دا نه چې هر چا سره ستا ملګرتیا وي هر چا پسې منډه وي څوک خوله چینده کړي ته وایي دا خو زما دوست دی نه قرآن تا ته وایي غریب دی محتاج دی عقیده برابر ده کلک شه ورسره بیکاره سړی دی اگر چې بادشاہ دی په طرف شتنه اصحاب کهف په طرف شتل بادشاہ نه په طرف شتل ستا یو ملګری دی هغه نه پوه هغه چې په هغه د عقیدې دی هغه پوه کړه اکفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا هغه پوه کړه که نه پوه کېږي نو هغه ته وایي زما ستا لار جدا ده
که بادشاہ دے عقیده خراب ده تا نه څه خیر دی کنه ستا څه خیر دی پکې غریب دی عقیده برابر ده ملګری شه خیر به درته میلاو شي یو ستا ملګری دی عقیده خرابه ده پوه یې کا غلط بادشاہ نه به تښتي صحیح بادشاہ سره به تعاون کوي واعینوني بقوت ورس ذوالقرنین صحیح بادشاہ دی تا ته یې ملګری شه ورسره منډه ورسره ووهه تعاون ورسره وکړه غلط بادشاہ دی په ډډه شه ترېنه یو صحیح کس دی ستا ملګری دی مخلص دی عقیده برابر ده هغه یو کار وکړي نو تپوس وکړه ترېنه هغه یو کار وکړي تپوس وکړه ترېنه ګوره موسی علیه السلام د خضر علیه السلام نه تپوس کوي نو تپوس وکړه ترېنه او بیا تا ته چې کله وضاحت وکړي نو یقین وکړه پرې چېرې دا زما ملګری او دا کار یې وکړه ما ترې تپوس وکړه دا کشته دې ولې ماته کړه دا کس دې ولې قتل کړه دا دیوال دې ولې سم کړه نو هغه چې وضاحت وکړو نو بیا ومانه که نه بیا خپل طرف نه پکې چرو چرا سره کوي قیل او قال سره وباسي دا قرآن ما تا ته چل ښي د ملګرتیا هم او دارنګې ما تا ته د دشمنۍ د عداوت چل هم ښي چې کوم ستا ازلي دشمن دی ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا دین باره کې کوم شی رکاوټ دی هغې نه په طرف شه هغه دنیا مینه او محبت دی بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرة خیر وابقا نو نفس رکاوټ دی دنیا رکاوټ دی شیطان رکاوټ دی نو ما او تا ته چل ښي او ما او تا ته وینا کوي چې دې نه لږ په طرف شئ هغه نی مبتلا شي پکې ان شیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا مونږ او تاسو چې کوم اجتماع کې حاضر یو د دې هم مقصد دا دی چې مونږ خپل شپه او ورځ مونږ خپله چې هغه معاملات لین دین خپله ملګرتیا هغه د قرآن تابع کو الله رب العزت دې زمونږ او ستاسو دا منډه تړه دا تګ دا دا محنت خپل په دربار کې قبول او منظور وګرځي چا چې په دې اجتماع کې لږ او ډېر تعاون کړ دی کړوان کړ دی الله رب العزت دې لوی اجرونه ورته نصیب کړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین